السلام عليكم جران مينوال ازي مريم خان. السلام عليكم جران مينوال ازي منادي اقول. السلام عليكم جران مينوال ازي مستاسوني لنقول. السلام عليكم زما جران مينوال ازي فاطمه اقول. السلام عليكم زي دلراج. السلام عليكم زي رماحان. دا ټول خو تاسو پیژنئ چې د دې څه نمونه دي، خو زمونږ چې سبا کوم ځای کې شو ده هغه ابوزوبۍ کې د جمعې په شپه باندې 14 تاریخ، او بله ورځ چې زمونږ شو ده هغه په رسول خیمه کې په 15 تاریخ. نو مونږ ټول به ستاسو انتظار کوو، تاسو به ضرور راځئ. دا شو ستاسو دپاره فاطمه ګل او مراد خان او غیور پیش کوي، خامخا به راځئ او ټول په اتفاق به راځئ. داسې کار دی چې ما دا پکې خو اسپیشل یو، خو تاسو به زمونږ دپاره خامخا راځئ، مونږ دواړه خویندې یو، خامخا به راځئ او مونږ به ستاسو انتظار کوو. بس سلام بند کړه. بس زما ساسو نادیا ګل، سبا زمونږ په ابوظبي کې شو ده په 14 تاریخ باندې. مونږ ټول به ستاسو انتظار کوو، ضرور به راځئ. په دې شو کې زمونږ سره ټول په اتفاق کې دي، دا ټول په کې دي. السلام علیکم ګرانې مینهوالو، زه ستاسو نیلم ګل. زما خور چې کومه زه تاسو ته یاد کوم، زمونږ په کې شو ده لازمي به راځئ. او سپیشل دا شو د پاتما ارنج کړی ده، نو مونږ ټول به ستاسو انتظار کوو، خامخا به راځئ. بالکل پاتما زما خور ده، او زه ورسره په نره باندې مرګتیا کوم، او انشاءالله زموږ د منځ نه دا خبرې ختم شي. هغه په پاکستان کې شوي، په دوبۍ کې، په پارزی کې، نو انشاءالله مونږ په یو ځای باندې کوو. او همداسې ده، او نیلم زما خور ده، او دا نادیا مهم خور ده، او داسې هېڅ خبره هم نشته دي، او دا دواړه زما خویندې. بالکل زموږ خویندې دي، او انشاءالله په اتفاق په هر ځای کې د چا نیلم سره منو او نه د چا خبره منو. چې څوک هم پسې ټیک ټاک کوي، الله دې ورسره کوي. السلام علیکم، څنګه د ګرانو مینهوالو ښه یې؟ طبیعت نه یو ښه دي مینهوالو. تاسو وایئ مونږ ته چې تاسو ډمان یې، بېغیرت یې، تاسو کې حیا نشته. ولې مونږ کې حیا نشته؟ مونږ هم د خدای پاک بني ادمان یو. داسې کار دی چې ما فاطمه سره ما روغ وکړله، ما هغې راله زما خور نادي مونږ له روغ وکړله. زما د هغې مرګتیا خوروالي ده، زما داسې خور ده لکه څنګه چې زما خپلې خویندې دي. خو دا تاسو په غلطفهمۍ کې یئ. زما د مراد سره نه څه کار شته دی، او نه ورسره زما څه واسطه شته دی. داسې کار دی چې مراد د خدای پاک د فاطمې نصیب کړي، او زما د خدای پاک زما بچي نصیب کړي. داسې کار دی چې هېڅ خبره هم داسې نشته دی، خو په منځ کې زما د هغې داسې خبرې وي چې خلکو به ماته نور نور څه خبرې وکړې. ما به داسې بدې بدې ټیک ټاکې جوړولې، هغه به هم خلکو وویل هم سواله، ما بسې به ټیک ټاکې جوړولې. نن نه پس نه انشاءالله شکر دی هر څه بالکل ختم. 3 کاله چې کوم هغه فلم چلېدو چلېدو چلېدو، هغه بس ختم. مراد چې دی هغه د فاطما دی، او زما زما بچي دي. که په نصیب کې مې واده و به کم، که نه و بس هسې به ګرځم را ګرځم. بس مینهوالو بد را پسې خدای د رسول لپاره مه وایې، صحیح ده که نه؟ ما صرف د فاطما سره روغه کړې ده، او زما د مراد سره هېڅ واسطه نشته دی، نه مې ورسره څه کار شته دی. او نادي زما خور ده، زه ډېره ډېره شکریا ادا کوم، ډېره ډېره مهرباني چې تا ما له فاطما سره روغه راوسته. او فاطما زما خور ده، زما ورته اړیک هېڅ هم نشته، که هغه پاکستان کې شوي، که دوبۍ کې شوي، که هر ځای کې شوي. نن نه پس نه به انشاءالله مونږ ټولې خویندې چې کمې هم یو، مونږ په یو ځای کار کوو. او تاسو چې چېرته هم یئ، مونږ په دعاګانو کې یاد ساتئ، او مونږ به تاسو په دعاګانو کې یاد ساتو. مینهوالې زما د مس چې څومره شیر کولی شئ، نو شیر کوئ. دې نه به سر یو سړی غلط غلط مطلب اخلي، خو بیا هم درته وایم، قسم د قسم او قرآن درته پرې خورم چې زما مراد سره څه واسطه نشته. شکر الحمدلله، ما د پاره د خدای زما بچی لري. ستاسو خبره چې ستا خو ورسره خبره ختمه شوې ده، زما خبره ورسره ختمه شوې ده. د هغې چې دی د مراد د خدای فاطما نصیب کړي، او زما د خدای خپل بچی نصیب کړي. مینهوالو تاسو ما ته دعا کوئ، او زه یوازې یم، خو زه ځان یوازې نه ګڼم چې تاسو راسره یې که نه، انشاءالله زه به بالکل اوچتې سترګې ګرځم. د خدای په امان.